سلام مینه او درنښت ټولو ته ښه راغلاست او هرکلی هیله د روغ جوړ اوسئ. راځو نن د لټسګو کتاب 40مې صفحې ته یونټ 5 پنځم یونټ پنځمه برخه پنځم څپرکی اکټیویټیز فعالیتونه. لیټس ټاک، راځئ چې خبرې وکړو. A. Listen and say. غوږ ونیسئ او ووایاست. لاندې لیکل شوي دي Can you play tomorrow؟ آیا ته سبا لوبه کولی شې؟ سبا ورځ؟ Sorry، بښنه غواړم. I can't، زه نشم کولی. I'm busy on Saturday، زه د شنبې په ورځ مصروفه یم. لاندې لیکل شوي بیا انجلۍ ورته وایي Oh, what about Sunday؟ د یکشنبې په ورځ څنګه؟ یعنې د یکشنبې په ورځ لوبه کولی شي که یا Can you play؟ آیا لوبه کولی شي؟ Great، په زړه پورې. See you on Sunday، یعنې په زړه پورې ښه خبره ده، د شنبې په ورځ خلاص یم. سوري، د یکشنبې په ورځ. See you on Sunday، د یکشنبې په ورځ به سره وګورو. Yes I can، هو زه کولی شم. I'm free، زه خلاص یم، یعنې د یکشنبې په ورځ باندې زه لوبه کولی شم. لاندې لیکل شوي په زیړ جدول کې Can you play tomorrow؟ آیا ته سبا ورځ لوبه کولی شي؟ Sorry، نه، بښنه غواړم. I can't، زه نشم کولی. I'm busy، زه مصروفه یم. Yes I can، هو کولی شم. I'm free، زه خلاص یم، یعنې فری وخت لرم. یو 40مې صفحې ته راځو. په دې خاطر مې وایس کلیپونه ځان ته وکړل چې انټرنیټ ضعیفه ده، تاسو ته به هم اسانه وي. د اونیو نومونه دي B. Practice the words، د لغتونو تمرین. Ask and answer، پوښتنه وکړئ او ځواب ورکړئ. د اونۍ ورځې دي Sunday یکشنبه، Monday دوشنبه، Tuesday سهشنبه، Wednesday چهارشنبه، Thursday پنجشنبه، Friday جمعه، Saturday یا Saturday شنبه. Can you play on Sunday؟ آیا د یکشنبې په ورځ لوبه کولی شي؟ Yes I can، هو کولی شم. او که چېرته یې نسي کولی بیا No I can't، نه نشم کولی. See listen and sing، غوږ ونیسئ او زمزمه یې کړئ. busy busy busy، مصروفه مصروفه مصروفه. تکراري جملې دي. I can't play، زه لوبه نشم کولی. Are you busy Monday؟ آیا ته د دوشنبې په ورځ مصروفه یې؟ Yes I'm، هو مصروفه یم. ولې مې په I am ځواب ورکړی؟ ځکه پوښتنه په R باندې سوې. که چېرته په can باندې سوې بیا په can باندې ځواب ورکوه. بیا ویل چې Yes I can. English classes، د انګلیسي صنفونه. Music classes، د میوزیک صنفونه. Monday دوشنبه، Tuesday سهشنبه، Wednesday چهارشنبه، Thursday پنجشنبه. Are you busy Friday؟ آیا د جمعې په ورځ مصروفه یې؟ Yes I'm، هو. Friday is a busy day، جمعه یوه مصروفه ورځ ده. Are you busy Saturday؟ آیا د شنبې په ورځ مصروفه یې؟ Can you play؟ آیا لوبه کولی شي؟ No، sorry no. Saturday is very busy day، د شنبې ورځ زیاته مصروفه ورځ ده. ښي طرف ته لیکل شوي دي busy I can't play، مصروفه زه لوبه نشم کولی. I'm busy، زه مصروفه یم. busy every day، مصروفه هره ورځ. داسې ویلی شو چې I'm busy every day، زه هره ورځ مصروفه یم. په دې خاطر دا تکراري راغلی دی چې تاسو دا پرناونسیشن زده کړئ، بار بار یې تکرار کړئ. But not on Sunday، خو د یکشنبې په ورځ نه. جمله داسې ویل شوې ده I'm busy every day، زه هر ورځ مصروفه یم. But not on Sunday، خو د یکشنبې په ورځ نه. Sunday is my free day، یکشنبه زما خلاص ورځ ده، یعنې په هغه ورځ زه خلاص یم. And I can play، او زه لوبه هم کولی شم.